یو ملګری دا تپوس کړی دی چې دا د نفل لمونځ دا د کومو کومو منځونو سره کیږي. نو د نفل منځونو صرف 3 وختونه داسې دي چې هغه مکروه دي، هغه ټایم کې نفل منځ نه کیږي، نور هر ټایم کې کیږي. هغه وختونه د صبح صادق نه والا تر اشراق ټایم پورې، یعنی چې د سحر اذان وشي تر اشراق ټایم پورې دې ټایم کې نفل نه کیږي. دویم ټایم دا د زوال په وخت کې نفل نه کیږي. او دریم وخت د مازیګر د مونځ نه بعد تر نور پریوتو پورې، یعنی د ماښام چې کله نور ډوب شي تر هغه ټایم پورې نفل نه کیږي. دا 3 وختونه مکروه وختونه دي، په دې کې نفل نه کیږي. نور هر ټایم نفل کولی شي. د ماسپښین د مونځ نه مخکې نفل کولی شي، وروسته هم کولی شي. د مازیګر د مونځ نه مخکې نفل کولی شي چې هر څومره کې 2 رکعاته کې، 4 رکعاته کې، 6 رکعاته کې، 8 رکعاته کې، څومره چې کې کولی شي. د ماښام د مونځ نه بعد هم چې 100 رکعاته ته کې کولی شي هم کېږي. د ماښام د مونځ نه مخکې بعضې خلک داسې دي چې هغه نفل کوي، چې اذان وشي بیا یو 2 منټه 3 منټه وقفه کوي، هغې کې دوی نفل کوي. نو دا طریقه صحیح نه ده. د ماښام د مونځ نه مخکې نفل نه کېږي، او د ماسخوتن د مونځ نه مخکې او وروستو نفل کېږي. څومره چې ته کې آن تر سهار د اذانونو پورې ته نفل کولی شي. پوه شو مسله باندې؟ دا د نفل مونځ چې کوم مکروه وختونه مې درته وښودو، چې کوم مکروه نو هغه وختونه مې درته وښودو چې په دې ټایم کې کېږي او په دې ټایم کې نه کېږي.